نو تاسو ته زه سو شعرونه وایم بس په دغه یو ناسته کې دعوت دادی چې خوشحال بابا حمید بابا رحمان بابا دا درې داسې کسان دي چې دا که تاسو ونه ویل نو ځان ته بګسه پښتانه وایست نه بالکل به بیا په یو ځای کې نه غږېږي وایي خوشحال دې ویلی دی یا نو بیا ته څنګه پښتون یې رحمان بابا دې ویلی دی یا نو ته څنګه پښتون یې یعنی ستا په تاریخ کې دا درې شخصیات خو نو لازمي دي چې ته ووایې وجه دا ده چې دغو جلا جلا خواهیې ګور کړي دي رحمان بابا د خپل سکول ابتاټ دی خوشحال د خپل دی حمید د خپل دی دا نور بیا جلا شعرونه دي انداز یې دی خو دا شهرت ډېر لري دا داسې د کالج یونیورسټۍ حیثیت لري بیا نو سونی خلق راځي سبق پکې آئی نو خلق هغه کالج یادوي الکان نه یادوي ښا نو دا کالجیان یونیورسټیانې دي نو دا درې که تاسو نه وویل بیا له خپله تاریخ سره به ناوله ده یاستئ نو یو غزل یې دا د الف په پټۍ کې دا د بېننګو پښتنو له غمه ما لوی پرېښو ونیوله کمه ما څنګه پخوا مه ډېر غټ غټ ویل اوس پښتانه ډېر بېننګه سو بېغیرته سو نو ما هم لوی پرېښو پرېږده یې زه هسې نو واورئ د بېننګو پښتنو له غمه ما لوی پرېښو ونیوله کمه ما تر ګردو غټه خبر دا ده چې د خوشحال په شاعري کې عیب نسته دومره پخه شاعري ده چې کمال کوي دا هم شک په دا کار کې هومره کار وي چې که واخست انتقام له ګورمه ما دا به نو یو کار وي که ما بدله واخسته زه په مغولو ډېر خراب کړی یم مغولو ما ته تاوان را رسولی دي داسې ګرمجن یم شینزړی یم نو که مې بدله واخسته بیا دا خبرې په نور شعرونو کې نسته اوس ورته ګورئ چې د ننګ ګوهر مې مات سو دواړې سترګې په ژړا نکړې یو دم بې نمه ما چې په زړه کې مې د ننګ ګوهر مات سو غیرت ختم سو بې غیرتي راباندې غالبه سوه نو بس صرف زړا ده اوښکې تویومه ښایي د آخري وخت شعرونه یې وي ښایي په هغه زمانه کې چې دی له زویانو بار سوی دی خوابه دی دی نو هغه دور مې په لاس نه راغی بیړه یې استاده کړه په سایل لا یماما یعنی دونی دریاب مې وکتئ هغه دور په لاس نه راغی قسم کښتۍ مالته ورته ودرولم په دې پوهېږاست یعنی پوره دریاب مې وکتئ د کار شی سې زه پسې ګرځې د هغه په لاس نه راغی نو د ده پیغام چشتي د پښتنو یووالی مې غوښتئ پښتانه مې رالوړول خو هغه کومه خواري چې مې د دوی دپاره وکښه د اویا کاله وجنګېدم هغه کار ونه سو وایي چې غوټې پسې وایې په لاس به درسي چاول دا چې په دریاب کې ګوهر نسته دوی وایي چاوی دا چې په دریاب کې ګوهر دا خوشحال بابا دی وایي ته خالي لږ خواري وکاږه په دریاب کې غمیان ډېر دي غوټې به پسې وایې لاتو به دې زده وي دریاب له به ځان رسئ بیا تا ته شام په لاس درځي که نه و دا نسته هغه ملا چې مې په هوډ سره لوی غر و په ناکام کړه و مغول ته خمه ما دا زما ملا څه وه دا یو وخت غر و داسې له هوډه زخه له مېړانې زخه اوس ناکامي ده یو څوک ملګرتیا نه کوي نو مغول ته مه کږه کله مغول ته مات سوم په دې پوهېږاستئ په دې کې ډېر غټ پیغام دی وایي چې انسانانو سره پښتنو سره مې ژوند و چرت مې وایي چې دوی به ملګري پښتانه په هغه زمانه کې په اولسمه عیسوي پیړۍ کې په 2022 کې یعنی په یوویشتمه عیسوي پیړۍ کې هم دارنګه نه دي کډې ته به دې واچوي بیا به دې ملګرتیا نه کوي پرشه به دې ورپورې به دې ته کوه جنګ ته کوه پور ته اخه پښتون ته دخه لا ځای بس زموږ یار دی ښا کډای تا ورو دي به دې په خلکو کوي په خپله تا چش کړي دي یا یعنی د خیر ځای نه ګرسر نه ورځي بیا که د شر ځای دي په هغه کې د ملګرتیا نه کوي په خپله بل داسته که نسته دا په 2022 کې هم روان دي نو شاته بیا څالو نو دا خبرې دي هم د بخت و ماته شاس و هم د خلکو په مغول کړ ځکه مخ له همه ما یعنی خلک هم ملګرتیا راسره پرېښوه او بخت هم نه راسره ملګرتیا کوي نو پر ورې لسم زیاته پر مغولو لدانی هغه سړی کله کله وایي پلانای پلانای له ویرې داسې نه تا مړ کړي پلانای به د له ویرې تاوان در ورسي له ویرې پر در غورځي صحیح دی دا زموږ خلک وایي مار او لړم سړی له ویرې خوري نو خوشحال بابا زه له هغې خوا مایوسه سوم بس پر دوی مورې لکه
دا داسې ستا د ژوند عکاسي ده، ستا د تاریخ عکاسي ده چې خوشحال کړی ده. خوشحال وایي زه په داسې دور کې چې زما خپل نوم دی، زما خپل طاقت دی، د هغه باوجود له ما سره څوک ملګرتیا نه کوي، نو بس یې کړیم. که مې لاس و په رضا به مې کښې نه شول، د مغل په لورې دوه قدمه ما که ملاس وای خپل وس م وایه، ما د مغل په طبیعت باندې یو قدم هم نه اخیستی، وس نه لرم. اشه د دې مثال داسې دی، خوشحال بابا باندې یو اعتراض دا کېږي چې ده د مغولو دپاره ډېر جنګونه کړي دي. یعنی زه به تاسو ته اسانه لار در وښیم. کریم عامر چې دی دا ملازم دی د سرکار، فرض یې که په بوري کې تحصیلدار یا ډي سي ناست دی، نو که کریم عامر یو چا پر کور باندې سرکار ورځي، دغه کور ورنړی، دغه خلق وزنی، نو دا کریم عامر کوي که سرکار کوي؟ څوک یې کوي؟ بیا هغه کریم عامر یادېږي چې دا کریم عامر وکړل؟ خلک څه وایي؟ سرکار وایي. نو د خوشحال په باره کې هم دغه شی دی. سرکار څوک دی؟ مغل. سرکار څوک دی؟ شاهجهان باچا دی، دی زوکړی دی، بیا د هغه زوی اورنګزیب ناست دی، دی په ځواني کې دی تر سپینې ژیرې ښه. نو د دې څه مطلب دی؟ دی ملازم دی، تنخواه ورکوي، په دغه ملازمت په ملازمت کې کارونه کړي دي، لکه په دغه ښار کې، په دغه ملک کې، په دې مځکه کې چې هر باچا په خپل ملازم کړي دي. نو خوشحال به نه بلیم کواست دی په دا حواله باندې، بلکې خوشحال چې کله اوریجنل د دوی حالت لیدلی دی، د دوی خلاف سوی دی چې دا ته څه کواست دی، نو دغه خواته وراستی زده کړه کواست دی. نو دوی وایي که زما په خپل طبیعت وایه، ما خو د دوی په طبیعت دوه قدم هم نه اخیستو. نو دلته مجبوري بیان کړې ده چې کیدای شي زما مجبوري وي، زه د دوی دپاره دا قدمونه اخلم. په خپله وایي په زرګونو پښتانه مدي وزلي. خوشحال بابا بیا لوی دا ده، په زراو پښتانه وایي ما وزلي دي، لیکن د څه دپاره مې وزلي دي؟ نوکرۍ دپاره، چې سرکار نه مني، سیسټم نه مني، بغاوت کوي، هغه زه نه یې لکوم، کار څوک دی؟ ما ته سرکار وایي. نو په دغه نیت به تاسو له دغه لیکچره پس دا خبره په خوشحال پسې نه کواستئ. خوشحال خپله نوکري کوله، د نوکرۍ والا خل نه بلیم کوي، صحیح دي، سیسټم بلیم کوي. نو سیسټم د چاو پر هغه باندې به غږیږو، د هغو د خولې کږې خبرې اورم، واورئ شعر واورئ، د هغو د خولې کږې خبرې اورم چې خبره ورته نه کړه سمه ما. داسې خلک اوس کږې کږې خبرې کوي، زه ګسر سم ورته غږېدم نه. یعنی هغه په خالي زموږ خلک یای وایي کږه خولې هم سم سوي دي. په دا متل پوهېږئ که نه پوهېږئ؟ کږه خولې معنا دا چې غږی نشي کوی ستا تر مخ، در زه ویره یسي، بیا چې ته ولوږې دوی هم غږېږي. نو پښتانه وایي کږه خولې هم سم سوي دي. د دې دا مطلب دی چې ته کمزوری شوې، دوی راپورته شو. نو خوشحال بابا وایي د هغو د خولې کږې خبرې اورم چې خبره ورته نه کړه سمه ما. چې یو وخت زه سم نه ورته غږېدم، کمزوري خلک هغه هم اوس زړور زړور غږېږي. زم د خپلو د پردیو را معلوم سو، کارسو ساته خپل ځان له زمه ما، صحیح دي. نه یې هغه رویه د انسانانو دا ګرده را معلومه سوه، ما به له دغو ځان کتلی چې داسې نه یي، زه یو توقع ځینې وساتم، دی را زه خوابدی سي، کار نه وکړي، زه ځینې خوابدی سم. اوس تر توقع ډېره اوږده کیسه سوار شی را معلوم سو، جب توقع اوټ گئی غالب، کس سے کس کا گلا کرے کوئی. توقع مه ساتئ له چا څخه، توقع پکې راله خوابدی هم راځي ښه. په هغو لویو خبرو شرمسار یم چې وارچاو ته استې له نمه ما، غټې غټې خبرې چې مکولې اوس پر هغو پښیمانه یم. وجه چې هغه رنګه بیکګراؤنډ نسته، شاته مضبوط نه یم، پښتانه مې ملګرتیا نه کوي، سلغندنه یې پیغورونه را دوسار سول چې به ځان ساته همیش له زمه ما. یعنی دونې پیغورونه، دونې خبرې را روانې دي. پښتنو بل کار کله وي؟ خبرې ډېرې دي. او کم خلک چې خبرې ډېرې کوي هغو کارونه نه وي. دا یاد لري چې کار لري هغه خبرو ته ګسر اخلاص نه وي. دا په هر شي چې چورت باندې دا فارغه ناست وي. نو ژوند مصروفه کاست په یو کار لګیا سئ، بیا له دا شانو خلاصه ژئ. نو د علم مې هېڅ علم سره سم نه دی، دا علم مې هېڅ علم سره سم نه دی، که لیدلی دی هزار علم، که لیدلی دی هزار علم ما، دا غم چې دی علم دا ډېر زیات دی. نو ښایي په خپل کور کې بدبختي د زوی سره، او دوه درې ځایه وایي وایي زه توره ور راوکاږم، دا بیرام به وم، بیا مې زړه نه پر کېږي چې زوی مه دی. دوه درې ځایه مخامخ شوي دي سره ښه.
شکنزاوی بد رد او ده هغه هجونی گاری خو خوشحال بی خیدی را کرده ده صحیح دی؟ لیکن دو زای داسی ولی دی چه افسوس پدر دی می پسر دی دا خبر دی ارزای که چه زپلاریم دی می زوی دی بس رمی نا پرکیش دی اغا دا پلار شفقت را مختصی کنی دارنگا شهر ما دیر لمخیستی لی دی نو دی وای وای دا غا واجه دا بیرام هغا خنزر دی چه لایق دی دا تفنگ اوس پا خبر سواز کنه سواز پا خبر یعنی بیرام دا توپک لایق دی دا چه دی دا دا مافی لایق ندی مگر بخت را سر بیا مدد آغاز که چه فارغ که دا اندول سمما بیا می بخت کار شروع کردی دی غمون سوکا سوکا روانی یعنی پا آخری که بیر تا اگه دا مایوسی خبری ختم سی بیا لش بیدار سوی دی حاتی زکا پسر لونی توری خاوری چه خبر کرد خوشحال لغمما حاتی پیل سونی غٹ دی وی پر دا بانی غم گس اثر نکی اس غم پر سر خاوری بادی چیز ما پا غم خبر سوی دی چه خوشحالم غم جان دی مقصد یا سدی چه دازما غم دونی زورور دی چه سڑای هر سونی زورور سی اگه کم زوری کجی نو زکا پشتانه وای وی کل کل دیر زورور سڑای دا کور لغم وندر جی یعنی دا دیر زورور سڑی بزوی مر سی نو دی با بیا دیر پریشان نی پا زوی بیا دیر خواب دی غرز دا دی چه خوشحال بابا از مجد دا تاریخ ستر شخصیت دی کچیری تاسو دی ولوستلی نو دی دیر بیباک سڑایم دی دی وزوی پا پینزی ویست کال عمر که مرا سویو نظام خان نومی دی نو دی دیر وقت کور نو چی رالی بیا چاور تویلو چا خمر سو دول سپا سویو ول تبایوا او لطبی مر سو خوندی ندی پا کردی نو ای کشک زوان دا پشتانه پا ننکی مروای نو چی گور لر روان سو لطلتکا لطلتک والا مردی نو سڑای چکی التا جنگی دل وی دا پشتنو دا پارا مروای اغا بشو دونی کلک پلار دی یعنی دا زوی دا طبی مرگ لیام خوند نور کی شا نو دیر زدور دیر اصیل سڑای دا انسانانو نفسیات کومون شجی سڑی زوانان بازون آسون پا دا بانی چی دی جغی دلی دیستا با سنگ خیال رو سرکه نو پا دغا وجه بانی زوا تاستا وایم چی خوشحال بابا او آیاستی خوشحال پا الوستول ارزی دا پا یو ناست دوی را طولی جینا دا دخ پا زراو شیرون دی نو هر ارخیستا نو زما مقصد سیر پا دی ناست که دا دی چی دا خوشحال شیرون هر سری تا دعوت ترکی چی وای وای لش با پا علم کی پراخ ساست دا زرد تاریخ سرا لش با پا مطالعه کی پراخ ساست لش با دا خوشحال آقا دننش دی جور دی دم دیر خلق پشتانه که ایچ خوشحالوی شایر دی که رامان نو دی داغ پشتانه با بیازه تاست پریشدم تاست خوشحالم و وایست رامانم و وایست پا خپلا درک در که ایچ لوی شایر چوک دی نو کچی رو سی پشتانه لده دی خوشحال بابا پاڑا وی کست نستا پا خوشحالم پشتانه نستا